அப்துல் முத்தலிப் பிராமன் டக்கணலாம் மாத்தவி உகதி கை جنابی رسول اللہ جمعہ بیت اللہ تلار زما دا نبی تعلیم دارے خان چھتا سفر نراشی نو ڈاریک بکورتا نزی ڈاریک بجمعہ ترازی دا زما دا نبی سنت دی خدای بولے فطری سنتو رنبے دا نبوت نباد نا قبل النبوت بعد الولادت زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو کلنین بعد راضی نو روح کم طرف تا دے بیت اللہ شریف تے روح دے آگی طرف تا عبد المطلب سے خپل گران بچوڑے پوگو باندے کینا ولو او یو آواز اولا گولو سبہترین سور لیدا سبہترین سور انسان دے چی سور لی مبارک کرے دا عبد المطلب سے بلانو سرداری کونے نی پوگو باندے کینا ولے دا بیت اللہ شریف نے طواف کی تواف خلاش بی بی امینہ ور تراغ للا سادر ازان نے تاو کنے دے سرداری کونے دا عبد المطلب سے دغی گنا دا مورغی گی تدانگی بی بی امینی غی کی انی ولو یو طرف باندی خکلی بل طرف باندی خکلی تندے مبارکی ور تخکل کو بی بی حلیمہ بی بی امینہ ویزت تگیو ما دمرت تگیو ما بلکل ما اوبسکل نوی زما دی پرب ذل جلال قسم وی چی جناب رسول اللہ شندو مبارک میں اس کی دی جبی مبارکی سر نی ولے دے ما تیران از دیکڑا ما شندی او جب دوار اخکل کلی قسم اخر لدری ورز پوری ما بے اوبسکلی ندی اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله العظيم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين يا ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كسورة محمد نوي پیدا پیدا کرے بخود نوے دا دنیا ٹول جہان دا محمد پوری پیدا دے محمد دے دا تمام جہان آبا ان
الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه اللهم صل وسلم على النبي الامين اللهم صل وسلم على النبي الامين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد عدد ما في علمك وعدد ما تحب وترضى واجب القدر حضرات علماء كرام وزمادی رودرانو معززو د مردان پېښور کوهات انګو او دیخوا چار صد زمونگا شب قدرنا درینا خوش علاقی غیرت مندو مسلمانانو ستاسو دراتلو ممنون مشکور یو الله رب العزت تاسو ته د دې راتلو چې تاسو دومره تکلیف کوئ او بیا ورزم ډیرې زیاتې لنډې دي نو یو کار چې سړی کوي دویم نه کیږي چې بیا سړی د چار صدې نه راځي یا د انګو شب قدر نه راځي نو هغه به خامخا سار نه راروانېږي نو تاسو ته د الله رب العزت په دواړه جهانه د دې راتلو عوضونه در نصیب کړي ورونو د سیرت مصطفی صلی الله علیه وسلم دا رساعت د زمانه ذکر ستاسو دوران دی په مخکې جمعه باندې وشو بی بی حلیمه سعدیه رضی الله تعالی عنها دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم رضائی مور دا دریما رمبه رضائی مور د نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه صویبا چې دا بی لہب وینځوا او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا لا دراتلو په خوشحالی کې آزاده کړی وا صویبا رضی الله تعالی عنها د اکثر علما او قول داده چې دا صحابیه ده د مکی مکرمی فتح چې وشوه دین اوران دی چې حضور پاک علیہ الصلات والسلام بد مدینه منورینا شهیدیه او تحفر علی گلا نو هغه ویل دا صیبی ته یو سی صیبا رضی الله تعالی عنها نبی علیہ الصلات والسلام ویل دا زما رضائی مور دا او ډیر قدر او عزت به کولو یو زلی ددا ضرور لوروا دد ضرور لور د صیبې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا چا پېښو چې دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام معنا دا ستا د رضائی مور اوریرا دا نبی علیه الصلاۃ والسلام هغې ته بلا تحایف ورکړه نو دې کې مونږ ته دا تعلیم راکوي حدیث پاک د نبی علیه الصلاۃ والسلام چې احسان د چا هیرول نه پکار مطلب دې دا شو تا سره خاندان کې چا احسان وکړو نو د خاندان والاو احسان به منې دا سنا لکه نن دور چې مونږ د احسان کوونکو سره ډومبه بد کو اوس پښتو کې یو متل دی وایي دومره احسان وکړه چې د بدو زور راوړي معنا داسې دا خبره بالعکس شوه ته خو د یو ډېر ښکلي پیغمبر د امت یې دعوه کې ته وایي زه امتي د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یم نو عجیبه ده دعوه د داسې نبی د امتیت کې چې هغه د احسان دومره خیر ساتي مکہ مکرمہ فتح شلا سرداری کونین میوزے کی ناستے خیمدا تمبو لگی دلے یو یو پشمار باندی مشرکینی مکہ رازی ایمان روڑی لیلی جماعت نرالل حضور پاک فرمائی ما خپل امر اونلی دلا صیبہ می اونلی دلا په نظر را نغلا عباس رضی اللہ تعالی عنہ مبارک توی اے کاکا جانا پا مکہ کی زما یو مور نوا
زما په مکه مکرمه کې بل مورم وا دا غی نامه دا صیبا رضی الله تعالی عنها امی په نظر را نغلا ورته و اے وراره جانا ستا اغا مور وفات شوی دا ول داغی سوک خانه دا نرور شتا رای ولی داغی سوک بچه اولاد شتا رای ولی حضور پاک تا جواب ملاو شو ہی سوکی منشتا نبی علیہ السلام و سلام مبارک حیران شو و طول داغی خانه دا منشتا و ہی سوکی منشتا حضور پاک علیہ السلام دا رضای مور او دی حمزه رضی اللہ تعالی عنہ تا پی ورکڑے وی نو نبی علیہ الصلات والسلام حمزہ تروم دے دا عبداللہ سے برور دے خو رضائی رور ہم دے نو حضور پاک علیہ الصلات والسلام دی ودا موروا صیبہ رضی اللہ اسی دا روایت امام بخاری را نقل کرے فتح الباری شرح دا بخاری آغا روڑی چی عباس رضی اللہ عنہ مبارک یوزلی خوب بلی دلو ابی لہب توی صح حالات دی حالات سے دی اگر تبلی تباشم غرق شم تباشم برباد شم غرق شم عباس رضی اللہ عنہ د نبی علیہ السلام تر دے دا بی لہب رور دے درب نظام دے یو خاندان کے یو رور جہنم ترالو بلد جنتونو سردار دے سید الشہداء ورتوی عجیب دا اللہ تقدیر گوری یاد ساتی تقدیر چی سلی کلی بدلی گی نا دا عقل سوچ سڑی عقل نمانی ابی لہب خوب کی ولی دل رو رس حالات تی ورتوی اے رو رات پوس مکوان دمر تکلیف تے حالات بد دی پویگم پزان اور دے جانم دے لمبی دی لیکن یہ ورسپ اب تک دا سراشی زماد دی گتی نامات یہ اساس کے اب ملاوی گی آواز رات اوشی دا اغا گتوا چی تا دا نبی علیہ السلام کو خوشا لی کی خوزو لیوان کلچ سرداری کونین دنیا تراغے سوئے بھی من ڈکڑلی مکی مکرمی تلاڑا ابی لہب را روان دے دا مکی مکرمی حرمی پاکنا ورتوی اے سردار دو قریشو اے سردار دو قریشو استاد اغتلی رور عبداللہ بچے پیدا شو آغی زین ابی لہب لارا سیدلے ندے ورت اشارہ کئی ایسوی بھی ما آزاد اکڑے عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی ما خوب کی اولی دلو یہ روایت دا دے چھ مالا پاپتا کی پا عذاب کی تخفیف رازی سپکوال رازی او بل روایت دا دے دان فتح الباری راغستے چھ مالا دا پیر پا ورز باندے دا پیر پا ورز باندے سرداری کونین می اتم ربیع الاول نہم ربیع الاول دولسم ربیع الاول باندی دنیا لظہور فرمائی لو پھر ورزوان صبح صادق ٹیمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف آوری اوکڑا ابی لہب دی خوش آلے کی چھتا عبداللہ سے ابزوی پیدا دے دا نبی پہ صفت نگوارے خان دور عرب پہ صفت باندے گو تیدا سکڑا نور توی اے عباسا دا پیر پورز باندی دا دی گتی نچی ما اشارہ کرے وا دا نبی علیہ السلام پہ خوش آلئی کی نمات یو ساس کے اوب ملاوی گی دے وجہ نظم دخبلی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شان دیر اچتے بازی خلق لگا اگر دیر غلو کی نبکے علو بڑیر نکے دینا مسئلہ بے جوڑی زمان الحمدللہ خکولی پیغمبر زمان دے جون ہر یو نقشہ منگتا یو مثال پروتے مامخ کی جمعہ باندے ویلی پیغمبر علیہ السلام دے گس طرف سینہ دے مور وانگستا ولی وانگستا مانو پتوے وا زکے وانگستا چی دا زمان دے بلو رور عبداللہ سے بحق دے نمونگ لدی نکتی درس راکو چی نبی علیہ السلام پا ما شمطوب کم دے بالحق دے بالحق ندے خوڑ لے منکو خان پا بڑا ہو
اوخان په ګډه وو. عجیب خبره ده صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین الله وی زدر نرازیم تاسی بزر ازاکوم خوشالو بم. اگر صحابہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ یو زر پلار روان نا گہانا سر دا سی پوخ بانی سور او سر اخکتا کو دا سی ندی مرگر اخپلو کیو بلتویل عبداللہ ابن عمر مزغو کار پر خودو اوخ باندې سور انسان د غنو نا د ونو نا ځان بچ گئی نه خو دلته ونشتا نه غنشتا نه دلته داسې اوسشتا. عبدالله ابن عمر ولی سر کته کو خو عزیزان و عاشق عاشق وی سترګو نه وسر اوخ کې لاړ. مرګری ټول حیران دي ورته وی اے عبدالله ابن عمر سچلو پتا باندی چتا سرخ کا تکڑلو ونم نوا دیزے کتا د پارا رکا وٹم نو نو سر دے ولیخ کا تکڑلو. عبداللہ ابن عمر جواب کی پجڑاشو ورطوی زماد دو خدے پزاد قسم وی یو زلی سرداری کونن پلار تیرے دلو دلتا ونو لاروا حضور پاک علیہ السلام سر مبارک کا تکڑلو وننوا و پیغمبر علیہ الصلات والسلام زیده چرا اور سیدو ال دے سر مبارک کتکو. عزیزانو خبر دادا صحابہ اغا عاشقان دی دو خدے پسات میں دے قسمی کا مثال اشتا. یو ذری صحیبہ بیمارا وا مدینی منوری تا دو پیغمبر علیہ الصلات والسلام تا خبر لالو چے ستامور رضائی بیمارا دا. پیغمبر علیہ الصلات والسلام مبارک افسیلے اوکو خپشو نو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تو وی مکہ کی ستا سشتا مالے قرض را کی علی سے ور تو وی چنا ماس نشتا عثمانی زن نورین را سلام کی اے دا اللہ حبیب حکم کوا ور تو وی اے عثمان مال قرض دینار کا ور تو وی یا رسول اللہ قربان شا ولی بتالا قرض نکوم حکم کو ورتوی مکہ مکرمہ کی زما دینار پکار دی. حضور پاک علیہ الصلات والسلام تا عثمانی زن نورین دانوی سمرا خطرہ لیگی دلتے کاروبار دے مکہ مکرمہ کی خپل خزان چی توائی. نبی علیہ الصلات والسلام مبارک میں ورت دوبارہ حکم کی اے عثمان ابن عفان سمر درہم باد دینار بور کے ورتو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی سمر دی ٹول بور کو. نبی علیہ الصلات والسلام تو نہ دمر ور کا چی داغ ضرورت ور باندی پورے شی نو آغم رسول مقدار چی ورتو خودلو ورتوی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ آواز دی کڑے نوے زمادی پر رب ذل جلال قسم ہوئی چستا دخلی مبارک ندا الفاظ راوتلی اچھی دینار ورکا ما با پخپل خزانہ کی اون پری خود لے نوے زماد پیغمبر صحابہ اغا خلق دی نن موتا تا اعلان کی گی پا ایمانی ہوا یا سرداری کونن بی بی عائشی تا فرمائی اے عائشی نند چاندی اعلان کو ما کور کی سشتا کنا بی بی عائشی پا منڈالار ویا رسول اللہ یو سادر پروت زمان استان سیوا دے سرداری کونن او فرمائی کاش بیگا دیویل یو فقیر راغلے او ما بڑا بیگا چاہتا ور کڑے دا پیغمبر عادت خدا دے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بیان دے دا بدا سے نکو چھے صرف بیان وو رو بس خیرے تاو خیرے زنو بے بکار نکی گی نا ارے خبر لے بس سوچ کو اس پاگی جمعہ باندی دا نکتہ بیان شوا چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا معشوم توب کی دا عدل یو نموند الحمدللہ عدل دخولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بل عدل تے گورا سمود آباد بی بی حلیمہ وی ما شمان مکی مکرمی تا خلق روان کر ارچا خپل خپل ما شمان بوتلل
ار چخپل ما شومان روان کړی دی ما تخپل خاون وای اے حلیمی کستا خو خوی دا ما شوم ببوز د مور امانت ته مور کنده دا دا یتیم ما شوم دی د مور بیا دیگی ټول ما شومان لاړ د حلیمی بغی کی گل پروت حلیمه بی بی زړی کی گینا بی بی امینا خبر شواد سعد قبیلین ما شومان را روان دی عبد المطلب صاحب توی بابا جی بار لان شا او گورا مزما بچے چارا وستو کنا عزیزانو زیر دو عیسیٰ دعا د ابراہیم خلیل اللہ خوب تعبیر د مور بی بی امینی سرداری کونین تا خوب تا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام یو ځل خوب لیدلی و پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک یو خوب لیدلی و د مکی مکرمې د فتح نه وړاندې خوب د انبیاو صلحاو دا هسې نه وي ګورئ حلیمې سعدی هم خوب لیدلی و سرداری کونین مور ده دغه خوب به محبس نه وي خو په دې شپه بی امینه خوب ګوري نیکه ته وایي اے نیک پاسا اے د سرداری کونین نیک پاسا بیگا می خوب لیدلی ګورم د بنو سعد قبیلې نه رڼا را روانه ده زما غی گیتران خوب بیر حیبت ناک دے اے بابا جانا اگر نا واپس بنو سعد تلاڑلا عجیب خوب دے کنا رنا راگلا بے لاڑا نو یاریگم اسے نا زما بچی بانی سا چل نہیں شوے یرا ور سروا دا عبداللہ پلار دا حلیمی سعدی خاوندو او خراب ہر کرلا خزا او خاوندو آڑا سرداری کونین پو خبان دی کی نئی سرداری کونین دمرا لوی مشفق او محرب النبی دی بی بی حلیم بیمار دا سرداری کونین چی پو خبان دی مور کی نولو بار باری بی بی مور حلیمی تا قتل خاون ورتوی اے حلیمی بچے تا پس گوری دیو خبانی زسوری دلما وزرمی دادی چی دیو خبانی بچی سر تصور شا حلیمہ فرمائی چی کلما سرداری کونین غیگی ترانیز دیکو او خبان دی کجاو کمکین ولید نو چی کل سرداری کونین شندو تمالی دل او خبانی سور شما سرداری کونین دری کلمات ویل دری کلمات ویل سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم و بحمده حلیمہ فرمائی ما وگو د سرداری کونین شند تا نزدی کرو ما خپل خاون تا وازو کو ما شم خو عجب الفاظوی ما توی سادر ور باندے واچوا زکا درون ایت یو روری دل تا پاتی دے خوری پاتی دا دو جانا دشی ما نم دے دو جانا دو جانا ور پس رامن دی وخی مجدا کوا اے گرانی مور اور رانا مجدا کوا عبداللہ دی طرف ترا منڈی وخی او سرداری کونین اخی تگور خپل رور تا وازو نکی بی بی حلیمہ یو تا پسر باندی لازگ دی بل تا پسر باندی لازگ دی عبداللہ را منڈکڑا آغا ما شم توب کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام تا آواز کئی دلال النبوۃ لکلی دی فرمائی امام زرقانی رحمت اللہ علیہ وی ورتاس کی اے زما گران و مشفق رورا اے دمور سر بوخ باندی سر رورا مور پس نجاڑم پلار پس نجاڑم اے گران رورا تا پس جاڑم بے بکل رازی وی لکھتے غٹ معشوم گوندی سردار کونین ورت اللہ اس مبارک خوزی دو کال دے واپس رازم
وی زما دخلی نه اوتل چې زما په اوخه باندې زور بچی دروغ نه وي بهر حال را مې وستو. حلیمی سعدی وی بچی مې را وستو الله اکبر. وی مکی ته ډیر ماشومان راغلی وو خو چې څومره ښځې به راتللې بی بی امینې به تپوس کولو حلیمه را نغله حلیمه را نغله. وی د دې بنو بکر قبیلی یوه زنانه وه ډېره هوښیاره وه. وی هغه راغله بی بی حلیمې ته وی چې بی بی امینې ته ورته وی ای د وړوکي یتیم ماشوم مورې یو کار نه کوې وی څنګه وی که دا ماشوم دې واپس راغی نو یو څو ورځو لې مونږ ته راکا. ورته وی چې تاسې د بکر قبیلې والا خلق خو ډېر هوښیار یې زما بچی کې مو څه لیدلي دی اخوا دیخوا ولیدل اخوا دیخوا ولیدل او بیا ورته وی وی بی بی امینی ستا بچی کی کمالات دی او کمال نہ دے کمالات دی وی سا کمال لے وی اور زید آغی کی زما بچی نی ولے ہو زما بچے بار روان دو جان سر غی کی دا معشوم ہو دے بی بی حلیمی لور سرا زما بچے ور پسرا غی کی تینا غستے ہو ور توی دا خوڑیر مزیدار معشوم دے زما بچے چی کور تر آگے زمنگ ٹول محل را روانا ما تبے ویلستا سی کور نا عجیب خوشبوئی روانا دا دا سی خوشبوئی دا بکر قبیلی کی چارا وڑی ندا زحیران ایم نمی خاون را وڑی دا نمارا وڑی زحیرانم چلارم دا بچی غیگی تا آگا دا بچی دی غیگی نا خوشبوئی روانا وا ما ور تبیل اے بچی یا امام زرقانی لکلی دی وی اغا بچے وی چی دا برکت دا جنابی محمد رسول اللہ دے دا برکت دا غی معشوم دے نوی گورے اے امینے اسم زمان پا کور کی او ماغا خوشبوئی دا خلق رازی او زمان دا بچی کپڑے خکولی خوشبوئی دینا روانا دا زمان دا خکولی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا معشوم تو برکات تا گوری دا بکر قبیلی آغا زنانا ورتوائی وی کمو خخوی نو دیو سور از دپار منگ تراکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماشم توب کے دی زنانو اور بادی جگاڑا دا یا وی منگ تراکی بل وی منگ تراکی ما تا ابلش پر ابتا چا کڑی وا موبیل بانی بار ملک نرا سر خبر کولی وی مولی صرف تاسی دی سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم واقع روانا کڑی وا وی ما سی سوچ کولی چی رکاش دا پیغمبر علیہ السلام دا ماشم توب بسم رخ کولی او دا بسمر مزیدارو نی پا دقی شپا معنی میں 21,000 کرے درو شریف پولوستلو منگا اتا سی خو ربی اولا اول میں خلاص شو ربی اولا درو شریف چام ندے ویلے نا وی ڈیر وی درو شریف خان دا خوڑی را مبارک امیشتا دا حضوری پاک علیہ السلام ظہور مبارک پک شوے دے نوی درو شریف کی بس دونا جو شوی بیا خوب را گئے وی خوب گورم یو وخ دا وی زیر بخری او خدا او دا بی بی امینی کور مخی تولانا دا وی دا پیغمبر علیہ السلام دا کور دا کم چوی ما پا جون لیدلی و حج لطلی و نما کتلی وی دا دی دا لرگی دروازه و داسی وڑی وڑی دروازی دلتا وی کم خیل می چرا غلی و چی کاش وی تا کم واقعا بین کردی وی اغمی ذهن که وی چی کاش دا خو میسی لیدلی وی مولی صرف دشپی می خوب لیدلو چی وی دی دروازی سرا یو اوخه ولاړی و ډېره ضعیفه او کمزوری اوخه وی ناګهانه په یو تور سادر کې بنده یو بهترین لاس کجاوه ورباندې لګېدلې ده آواز وشي چې دې کې بی بی امینه رضی الله تعالی عنها ده. نو وی زه وایم چې یاره کاش د پیغمبر علیه الصلات والسلام دا مور مبارکه خو مې لیدلې وی او ما یې دا لاسونه ښکل کړی وی وی آواز وشو چې د بی بی امینې مخ د عبدالله نه بغیر بل چا لیدلی نه دی. قسم یې وخوړله وی خوب کې حیران شوم وی خوب ګورم خو داسې ده لکه ویښه وی دې دوران کې راته وی زه داسې یو کس راته وی چې سره ډېر تلوار کې وی زه هم چېرته زه ورځم هلته ګورم په دې اوښه باندې څوک سوریږي وی راته غوږ کې ووی چې په دې باندې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم وی ما منډه کړه
چې کله خوب منډه کوم دې دوران کې یو بهترین د سپوږمۍ نه زر چنده پړقېدونکی مخ په اوښه باندې سور شو، زه آواز وکړم، دا خو زما آقا او جناب محمد رسول الله دی. وی په دکې آواز سره د خوب را پاسېدم. وی قسم په خدای، هغه خود تعبیر د خوب خو یې ما خپله ځان سره وویستو چې د ښکلي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذات اقدس با برکت په کومه اوښه باندې سور، هغه اوښه یقینا ضعیفه وه، کمزورې وه، زیړبخانې وه، او وایي د بی بی امینې پرده مې ولیدله. وایي تا ویلی تقریر کې چې د نبی علیه الصلاة والسلام د مور د خوانه او د پلار د خوانه خاندان انتهایی پردهناکو، نو ما په خوب کې د بی بی امینې مخ نه دی لیدلی. عزیزانو، غرض مې دا دی، موږ په ممبر چې څه بیانو مقصد مو دا نه دی، قصې مو غرض نه دی. د سردار کونین زندګۍ ذکر درته کوو. زما نبی، زما محبوب، زما آقا جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم انتهائی مشفق او مهربان نبی دی. بی بی حلیمی ورته سینه ورکړې، بی بی حلیمی ورسره احسانات کړي. د بی بی امینې کور ته اوخرا نږدې شوه، عبدالله پلار را منډې وخی، بی بی حلیمی ته وی اے بی بی انتظار وکا، ډیر خلق مخی ته ولاړ دی، اے بی بی انتظار وکا چې زما د بچی روح کم طرف ته دی، هغې طرف ته به خپله اوښه بوزو. و یو خوا د نبی علیه الصلاة والسلام کور مبارک دی، بل خوا بیت الله شریف دی. وی سرداری کونین بیت الله شریف ته بار بار کتل. عبدالمطلب صاحب را منډه کړله، ما ته وی اوښه دې خوا تاوه کوي. موږ ورته ویلې کور ته ولې نه بوزي. عبدالمطلب صاحب وی زما بچی ته وګوره، زما د بچی عدد دا دی چې کله پیدا شو نو بیت الله ته قتل. زما نبی چې د سفر نه راغی، زما نصیب بیت الله ته ګوري، راکی چې خپل بچی بیت الله ته بوزما. موتا ته زما نبی تعلیم راکی چې د سفر نه راشي کور ته ډایرک مزه جمعات ته راشه. جنابی رسول الله جمعات ته بیت الله ته لاړ. زما د نبی تعلیم دا دی ښه چې ته سفر نه راشي نو ډایرک به کور ته نه ځي، ډایرک به جمعات ته راځي. دا زما د نبی سنت دی، خدای بولے فطری سنت. رمبے دا نبوت نه بعد نه، قبل النبوت بعد الولادت، زما نبی صلی الله علیه وسلم دو کلنین بعد راضی نو روح کم طرف ته دی، بیت الله شریف ته روح دی، اغه طرف ته. عبدالمطلب صاحب خپل ګران بچوړې په اوګو باندې کینولو او یو आवाज ولګولو، سبهترین سورلی دا، سبهترین سور انسان دی چې سورلی مبارک کړي دا. عبدالمطلب صاحب لاړو، سرداری کونه نه پوګه باندې کینولې، د بیت الله شریف نه طواف کړي. طواف خلاص شو، بی بی امینه ورته راغللا، ساده رضان نه تاو کړی دی. سرداری کونه د عبدالمطلب صاحب د غیږې نه د مور غیږې ته دانګي. بی بی امینې غیږ کې ونیولو، یو طرف باندې ښکلی، بل طرف باندې ښکلی، تندی مبارکی ورته ښکل کو. بی بی حلیمه، بی بی امینه وی زه تږی وما، دومره تږی وما بالکل ما اوبسکلی نه وی. زما دی پر رب ذوالجلال قسم وی چې جناب رسول الله شنډو مبارک مینس کې د جبې مبارک سر نیولی دی، ما ته را نږدې کړه، ما یې شونډې او جبه دواړه ښکل کړلې. قسم وخوړلو درې ورځو پورې ما به اوبسکلی نه دی. زما د نبی په شونډو مبارکو کې برکت ته ګوره. عبدالمطلب صاحب بهترین طعام راوړلو، بی بی حلیمه میلمانه ده، د عبدالله صاحب پلار میلمه دی، ډېر بهترین طعام یې راوړ. بی بی حلیمه لګی ده، ما ته وی اے خوري روټۍ وال کور کې راته وی، زه ورته وایم اے بی بی حلیمه، ما د سرداری کونین فخری موجودات
ஜனாபி முஹம்மதுர் ரசூலுல்லாஹ் ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் ஷுண்டி முபாரக் உருதலி கஸம் புஹரே தரி உரசி பம்சுரோட்டை உனுஹரமா ஹலிமா வரதவி தாஸ் அஜீப கபர் அனதா யவுல சுரசி மாரோட்டை ஹொளலினதா ஜமன் புகூர் கே தாஸி உஹதது பேகம்பரம் کورت دوبارہ راغے بی بی حلیمہ او بی بی امینہ خپلو کے کی ناستل ورتوی دو رز درے ورز تیرے شلی سلورم ورز دا مکہ مکرمہ کی او آواز خور دے خو بی بی حلیمہ نزی آواز دا خور دے چی وبار آغلی دا بیماری راغلی دا مکہ مکرمہ تا او خاص کر معشومانو پوری نخلی دا بیماری دا سے دا چی معشومان نیسی نو بی بی حلیمہ زان رو رو رستو کئی خزے لاری دے بنو سعد قبیلے والا حلیمہ نزی اللہ اکبر بی بی امینہ ورطوئی اے حلیمی ما خوب لی دلیو رن بے در تخوب بینو مداغی نباد ببے پیسہ لکو اے حلیمی خوب ملی دلو چد سعد قبیلے نا نور اورن آراشی زما غیگی تا خو زما دغیگی ردا نور اورنا دوبارہ بے بنو سات تلارشی ورطوی اے حلیمی دا خوب ملی دلیو بی بی حلیمہ ورطا پجڑا شوا وی تا دا خوب یا اوزر لی دلی ما وکرتی دا خوب لی دلیو اے بی بی امینی دما شمانو بیماری دا بچے ما ترا کا زبے بو زمان چھ مکہ کی بیماری ختم شل دوبارہ بے راولم دا بچے ما ترا کا ویزا عبد المطلب سیب سر مشورہ کوم عبد المطلب سیب راغے ورطوی دا بچے دی ورکم دوبارہ ستا خو خدا کنا ورطوی اے امینی زر زر کوا بیماری سیوا دا زر زر کوا ورکا ورطا بیماری سیوا دا او چھ زری بوزی بی بی امینہ را اولگی داو حلیمہ سعدیہ خوشحال کڑا غیگی دا نور نورتا بے ڈکا کڑا دا او بے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو سعد قبیلی طرف تا لارو چکل لارو او سے دو درے کالو میں اس کی زندگی در تا بیانوں دا حلیمہ کور دا چھ ارسی دو زمان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یو زلی مور تا وی موری عبداللہ رول میں چیر تا زی ورتوی بچیا خو گڑی بوزی سرتا گڑی پی التا چیلی بوزی آ عبداللہ سے خدا کار کئی دا ایرور دے نبی علیہ الصلات والسلام مبارک ماش دو کال دے خو خبری دا سے کلا گد شپو کال دے ماشوم اللہ رب العزت کمالات ور کڑی ورتوی اے موری زم ور سر زما ما مور سر کا سرداری کونے نم ور سر را روان دے عزیزانو دو طول خلق ساروی کل یو خوا کل بلخوا کل یو خوا کل بلخوا او دو بی بی حلیمی ساروی او طرف تا روان دی سرداری کونین مبارک ملان رور نئی چکا آبستلا ورطوی رورا چکرا کماتا سرداری کونین توی تماشومی اسی نچ چکا در نپری وزیزان بور باندی خوب کی سرداری کونین وی تا پدے باندی سکے وی چیلو تا ور باندی پانی سندم سرداری کونین می یونی تا ادرے دلو چکا مبارک ایلاس کی دمرنی اولی دان بلکل دونی یو خاختم رسی گینا ناگہان دونی پانے زمکی تراغلی ٹولی چلی وربانی مڑی شلی عبداللہ سے بخپل عرور جنابی رسول اللہ دلہ سے انی ولا ورطو اے گران رورا اے گران رورا پاتی کی گمان سرداری کونین ورطوی نن زمانم بردے چیلی بز سرو ما ورطوی رو رشابا بی بی حلیمی تے پمند مند راوستو ورطوی موری ورور میں عجیب دے کمالاتو غردے ونی لاندی ولانو چکی ونی ترسید لینوا
سر پونی تے اولی دل نظر بور باندی پریوت لو اے گرانی مورے دونی ٹوڑے پانی لاندی پریوت لے روڑ میں سنبھال کا کاہی نام جادو گران دی سوک بہران اتختئی مور میں مکو رو را زما سر نور بار مزر ہو ردا خور بزیم رور بزیم او تبدل تناستی منگ دوڑا چیلے سر او تب نرازی رور میں سنبھال کا باس بی بی حلیمہ اور تبی ڈیر خدا بچیا مالا دا خبرو کٹونا پتا لگے دلے دا مالا دا وچو غلام زونا پتا لگے دلے دا چی کم ساریو با زما پی نکول دا دی معشوم برکات دادی چاہوی کی با اللہ پی پیدا کری بہرحال زما نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ بل تعلیم راکو چی گورا کور کے اوسے گے نو تد دی مور سینہ چی روی نو دا تاس دوال رونی نو چی یور نورتا ولاری دے بلم دا پکا دے چی نورتا ورسر ادری گی امام دار قطنی رحمہ اللہ مبارک لکلی چہ دے کے دا عبرت پروتے چہ دا بسکئی دا دخپل ورور سرا پدہ دا حق دے اس پزان دا حق گنی چہ زم لارشم دے کور کی زم خرم سکما بہرحال نبی علیہ السلام سو دا دریو سلور کالو مینس کی پیغمبر علیہ السلام بلکہ بعضی علماء دیکھے دو قول دی یو قول دادے چھے درے کالا وطمیش دی او یو قول دادے چھے پورا سلور کالا پس عبداللہ سے وہی زباروں او زمارور ما سر راغے مور پیول جزو خام خازم دی سر بچے لئی گڑے بوزم جدان دو جانا رح رضی اللہ تعالی عنہ چھے نمی شیما بانی مشہور دے دا ورتوی چھے روڑا مزہ مونگ سارا تکلیف دے در توی نا زم خام خازم وی لارل چھے لار دی یو ون دا او دا غی ون لان دے پیغمبر علیہ السلام مبارک دا دی رونو سارا لو بے کولے خو عام لو بنا زکا امام زرقانی رحمت اللہ علیہ لکلی چھے پیغمبر علیہ السلام دا عام و معشومانو پشاند لو بی ندی کری آر یو کردار اغیو عبرت او مدرسہ وزانتا پیغمبر علیہ السلام مبارک دا سورے لگنو مال راغے چیلے رالے بیزی رالے دی سوری لاندشوی پیغمبر علیہ السلام رو رو زان نور تکولو زان نور تکولو پدے کے امام بحقی رحمت اللہ علیہ وی منگلہ نکتہ دادا چھ گورا سہولت در تمیلو شو نو ٹولا باندے بخپلہ خیٹا ناچے لگ بل مسلمان تم بے پکی زیور کا پیغمبر علیہ السلام رو رو ڈڑی تکی دلو شیماوی ماں کا تلو چھ زمارو ڈڑی تکی گی او چلو او بیزو تا پدی سوری کی زیور کئی ولی اغزی روح تے بزی روح برحم کے پیغمبر علیہ السلام یو زلی را روانو یو کس پوخ باندے بار اچھولیو دیمور باندے بار اسورو پوخی نبی علیہ السلام تو اولی دل دا سی سترگنے اوخ کلالے سرداری کونے نراغے پوخ باندے لاس اوالو اوخی دل نبی علیہ السلام سر خبری اکڑلے آغا مالک توید اوخی نخکت شا اوخی دربان شکایتو کو اوخوی یا رسول اللہ غزام ورت اوڑما مالم ورت اوڑما کارم ورت کو ما دیم رابان سوری یو حق ورتا دا کم دا دید اگی پڑ میں واغس دلو دیرا باندے والی سوری سرداری کونے نوی دو اخی نلان دے شخکت شا آغا صحابی وی زمادی پر عبد کا بی قسم وی چھ بیا ما کل پخ پل اخ باندے سور لی خوڑلی ندا باس یو زلد سرداری کونے نا ازن اشلو حضوری پاک علیہ السلام ورتے اوزل ہوئی اے دخدے بندہ تو خو ما پوخ باندی سور لی دلے نہیں بنو مستلق بلی غزارات جہاد را گئے انت صحبہ کرام پوخ باندی سور روان دی دی اخنی ولی دا بل مرگر پوخ باندی سور دے دی اخنی ولی دا سزے پور الارل یا مرگر خیجی اخی تا بل راکت کی گی اخی نا لیکن دی صحابی نمبر را نگے سرداری کونے ورتا لاس پا سر بانے کے خودو لاس ورتا پوگا سر بانے را کلو اے دخ دے بندہ تو خما پوخ باندے سر ان لی دلے سترے شوے بے بلا مزل دی کرے وہ یا رسول اللہ یا ازل دی را تویری دی اخی نا
اخکتشا د سوریدو حکم درا تکړه نه دے سرداری کرن او تخپل او خرا وړاند نکړه په دې باندې سور شا د سرداری کونن او خې تراغه اغه گدای باندې چې محبوب علی السلام کې ناستلو با اغه دواړه طرف باندې خپل کړلا یو طرف باندې بل طرف باندې سردار کون ہیں تو اے زبستا اوخ نسما ز پوخ چې تصوره کوم بستا اوخ نو ته په خپل اوخ باندې او یا رسول الله صلی الله علیه وسلم تا ته یو ځل ویلو چې خدای شې چې اوس دوباره و سور بشم هو دا چې چل به وکړو چې دی اوخ لبا دما ورکو سمره چې زما د مرګري حق هغه خو ادا کو زب دا خپل حق دی اوخ ته ورکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورته وی جنت کی ماسره گوانډی تو مبارک شاہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمای زما دی پرب ذل جلال قسم وی چې ما د دې صحابی شان اولی دلو ما د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د دې خبره مبارکی سوچ کی دی پر وتلم چې نبی علیہ السلام دنیا نه لاړو دیار لسره زی بعد د دې صحابی دنیا نه رحلت شو دے لاړو او نرانو کی زوانانو کی مجاہدینو کی صحابو کی رنبے دا صحابیو چی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے زان او رسولو عزیزانو غرض میں دادے چی پیغمبر علیہ السلام دمرا مشفق نبی دے دمرا مہربان نبی دے چی دی اوخ باندے نبی علیہ السلام رحمو کو نزمان نبی دمرا مشفق نبی دے چی کلا التا ونی تا سور لے رالے مال راغے گڑی بیزی رالے نو اگر تا زان ڈڑی تکو او اگا سورے چالا پری خودو اغیل پری خودو بہرحال زما د خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او د دیو پمیس کی جدائی راغلا شیما وی اے عبداللہ رورا رور زمنگ سشو عبداللہ وی رورا نپدی تر باندی دو کسانو بوتلو سپینی مزیداری جامے وی زمنگ روری روان کو چھیر دے بوتلو ما تا پتا نشتا گوری او دنگر دے دا غر لمنی تے اولی دل سرداری کونن مبارک می پروتے سلور کسان ورتا دو ولاد دی دو ورتا ناستی او پا محبوب علیہ السلام کپڑا پوڑی دلے دا عبداللہ سے مورتا خورتا وے اے شیما خورے اے گرانی خورے رور مپروتے چاسم لولے دے زمان رور چانی ولے دے پا منڈا منڈا بانے لارل مورتا وے اے گرانی مورے ذرا پاسا پلار نوسو پلار امراولا ورتا وے اے بچیانو ولی ورختا رالے دلال النبو علی کلی دی وی دا دی سرداری کونین لنبے اپریشن دے لنبے اپریشن دے آغا حلیم اپ منڈر آغلا ورطوی اے بچیانو محبوب مسکو زما بچے سشلو ورطوی موری مخام غر پا لمن الان دے دل تصدور کسانو میں اس کی پروت دے بی بی حلیم اپ منڈر آوانا دا چویلی دلان دغر لمن خواکی سرداری کونن رنگ مبارک متغیر دے رنگ کی تغیر خوڑ دے بی بی حلیمی تغیق چاپی رکڑا او دغیقی سر ایک لکنی ولے دے دے سرداری کونن سینی مبارک نے کپڑا دا سکڑا چویلی دل پسین باندی دے تارونو غٹی لگی دلے وے اے بچوڑی ادا والی وردوئی تلگینا سلور کسان رالل سپینی جامی پغاڑ ویزی انی ولم دلاس دے طرف تے بوت لما دو سر دسرو زر جامونو یو کی اوبوی بلکی نور صدا سی پراتو اغیز سملا ولم زمازری را اوستلو ما ورت قتل زمازری بہر پاغا جام کی اوبو بانی پاک ستر او انزلو بالکل ادا سی والا ورا والا ورا تور داغو آگئی تینا اگر زولو زمازر ما قتل واپسی زماپس رکی دلدکی خودلو زمازی نئی وردان دی اگندلا موری نور پوی نئی ما سلور کسان دا سل آدل پزمکر آگلیو اسمان تا اختل چراتل پزمکان چتل اسمان تا روانو بی بی حلیمہ ورتوی بچی عباس نور دی سارو منا
وی دغه دور کې په بنو سعد یو خبره مشهوره وا چې کاهنان ګرځي بازی ماشومان کو سي او د نبی علی السلام خدا تورات کې دا مسله موجوده وا چې پیغمبر علی السلام تو سلام ځکه عیسی علی السلام ته زیره مورکړه تورات دنه غانه ورکړي چې یو نبی را روان دی لومبې خبره سکی زنده مریم زوی ما معنا پلار مې نشتا خپل تعارف دا سکی وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل زد مريم زويمه اي بني إسرائيل إني رسول الله زد الله رسول تاسد پر راغلم مصدقا لما بين يدي من التوراة او زد تصدق كون كد التوراة چكم لولم تاسيتا ومبشرا برسول ياتي من بعد اسمه احمد او تاس لزي در كون كد او پیغمبر چ داغنا مبسوي احمد صلى الله عليه وسلم زد اغن بزير دركم دیدہ کی پتہ اولا گیلا کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دے تورات نظیر ہے ورکو نو تورات کاہنان لوستے ہو اگوی لے پتہ وا نو دا مسئلہ خورا وا چہ کاہنان خوار شوی دی او بنو سعد کی معشومان گوری دے او خاص معشوم پسی گرزی دا اغا خلق نئی بی بی حلیمی سعدی کار ام دم رزین اگو رائے وستو اقبل خاون تو چی باس سلور کال بعدی بی بی حلیمی تو بی بی امینی تو واپس نبی علیہ الصلوۃ والسلام را وستو ورتوی اے بی بی امینی ما خود بچے را وستو ورتوی ولی تا خوال جی زبا دید پینزو کالو پوری دی ٹیم برابروں دا دوبارہ دی ولی را وستو بی بی حلیمہ سعدیہ ورتوی چی عجیب او نادر کار میں تی اولی دلو قاری محمد طیب نور اللہ مرقدا مبارک لکل دی وی بی بی امینہ دی خبر تا حیران شوا او بی بی حلیمی تا وی چی وی سدی لی دلی وی چی لی دلی می دادی چی ستا بچے نوری خو نادری خبری طول پریدا خو پرون نا بل ورز دی بچے صدور کسان راغلی پس مکا و لارل پا اسمان لارا باندی او ستا بچے کلاو کڑے بس اغور دی پا خلال لاس کے دا باس اس عبد المطلب سے برازی خبر بٹھولا غت بیان کو عبد المطلب سے براغے چراغے عبد المطلب سے داغوی اور خبر وان اوریدا خبر وان اوریدا چراغے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ولار دے سلور کال عمر نبی علیہ الصلوۃ والسلام جی سنگ راغے نو عبد المطلب سے تن غیگا چا پیرا کر چریگا چا پیرا کر نو فورن ورتا پوزا او دا شونڈی پدی سڑ باندے او لگاولے پدی زڑی چ ورتا او لگاولے نو دا زڑ مبارک سرائی عبد المطلب سے ہو جڑن بی بی حلیمہ وی چی دیز دا چا خبر کو حلیمہ وی چی عبد المطلب سے دیز دا چا خبر کو چی ستا دا بچی سینہ مبارک سیری لے شوی دا حیران شوا حیران شوا چی دا لسی دی ورتا وی اے عبد المطلب سب اے دا قریش سرداران سنگرالے اگو بانی سرداری کونین کی نولو اور توی بار علماء راغلی دی یہود نسوارا ہو اغیلے بوزما عبد المطلب سے بچے روان کرے سرداری کونین اور توی بابا جان ما دی مخامخ کسانو تم بوزا دی مخامخ کسانو تم مبوزا سرداری کونین دخلی مبارکی نے خبر اوتلا عبد المطلب سے براتا ہوں شو آگی کسانو را منڈے کڑے عبد المطلب سے برتوی لاس مر اوڑائی آگ بچے میچ مارا روان کڑے دیں تازو سر ملاوی گی نا تازو سر نہ ملاوی گی لاس مر اوڑائی ورتا تازی بورتا لاس مر اوڑائی اور تو ولی وہی لاس بند روڑائی سردار کون مبارک میں پخپل سر مبارک باندھے لاس مبارک کی خود لو اگی ور تو لاس اچت کا سردار کون ہوئی نا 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 اور تو لاس اچت کا منگدازے گو اور تو نا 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 عبد المطلب سے ورتوی اے بچڑیا ملمان دی لاس ورتو اچت کا چدا سے اگوری نکتو اے بابا جان اے بابا جان ما بیگا خوب کی ابراہیم علیہ السلام لی دلے ہو ما تیویل پدی باندی دنی کنا علاوت بلچا لاسم پریدا اگا کسان تاؤں شو آواز کیو آواز اولا گولو لارو یہودیت تباشو
ابلو نصرانیت تباشو عبدالمطلب سے ورپسی واپس راغے ماشو می الدکینو ورتوی ولی یہودیت تباشو ولی نصرانیت تباشو ورتوی اے عبدالمطلب ستا پغی کی چکم بچے دا خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی ز خاتم النبیین مانا بعد بل نبی نشتا نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د خاتم النبیین اغا اظہار چاو کو د یہود علماء کو نصرانیان علماء کو چدا پیغمبر خاتم النبیین دے او زری ولی ظاہر بانے اے دیکھ امام بیہقی وای وای دا زر باندے لاس مبارک ولی کی خودو دا زر تعلق دا دا عقیدی سر رے من تا تعلیم را کئی چی دا یہودیان و نصرانیان و نفرت او کئی دوی سر یوزے کی گئی ما کتا چی دوی سر یوزے شوی دا ستا چی دا عقیدی دشمنان دی دا تا سی نمال نوری دا تا سی نپٹی نوری دا تا سی نزروری او زرد عقیدی مدرسہ دا نو منگلے تعلیم راکو چی دا یہودیان و مکاران و نصرانیان و مکاران نو بخفل زرد دا محفوظ ساتی